نو چې کله نبی علیه الصلاة والسلام وفات شو نو دا بلال رضی الله تعالی ابوبکر صدیق رضی الله تعالی راغی وی ابوبکر ما ته اجازه راکړه زه جهاد لزم ما د خپل محبوب نه ډیر اوریدل چې په جهاد کې ډیر زیات ثواب دی ما ته اجازه راکړه زه جهاد لزم ابوبکر رضی الله تعالی ته بجړا شو وی ته مې ملا ماتای زمان محبوب جدا شو هغه رانه لاړو ته راته مسجد نبوي خوشې پرېږدي چې اذان پاکستان کېږي ته رانه ځې بلال رضی الله تعالی فرمایل وی نه زه دلته نور اذان نشم کولی زه ځم جهاد ته زه نور مدینه کې نشم پاتې کېدی حتی در دې پورې چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی مجبوره کو او لاړ شام ته هلته پاتې کېده په شام کې بیا د عمر رضی الله تعالی دور خلافت چې راغی که نه نو بیت المقدس قبضه شو شام قبضه شو شام قبضه شو نو عمر رضی الله تعالی وویل وی دلته کې زمونږ یو ملګری پاتې کېږي بلال ورته ویل